پوره 100 کاله ځواني پکار ده د ښار یارۍ له پوره 100 کاله ځواني پکار ده دې مجبورۍ له پوره 100 کاله ځواني پکار ده زه په 50 کاله کې لاړ شم چې راځم بوډا یم مسافرۍ له پوره 100 کاله ځواني پکار ده زه په 50 کاله کې لاړ شم چې راځم بوډا یم مسافرۍ له پوره 100 کاله ځواني پکار ده او چې ماته پته د واده شوله د بل د کور شو هغې جینۍ له پوره 100 کاله ځواني پکار ده نه نه قسم دې زندګي پکې پرېوځي ګرانه سعودي دوبۍ له پوره 100 کاله ځواني پکار ده زما یقین زما امید دی چې کمزوري بشي دی غریبۍ له پوره 100 کاله ځواني پکار ده خپل ورور ضمیر خان ته د ورکو لارو مسافر باندې د زړه د کومې مبارکي وایم په پښتو ادب کې یو ډېر ښه پولخ ګڼم میدان شمله پښتو ادبي جرګې د طرف نه د ټولو ملګرو د طرف نه ضمیر خان ضمیر ته د ورکو لارو مسافر باندې ډېره زیاته مبارکي دیم بنالم هرکلې راځه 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 طاهر خانه هرکلې ټولو ملګرو لرکې تاسو ته به زما هم د ژوند پته وي د طاهر بهي به هم د ژوند پته وي خو زمونږ چې څونه مینه ده نو کیدای شي چې دونه د هغه دغې د مور سره هم نه وي زما په قبر د جنډه د پاکستان ولګئ ضمیر خان د لیوني احساس لیکل کې ورورلو یو بیا بیا لکه تاسو زمانه ضمیر خان جوړ کوم ما په یو ویډیو کې ویلیو مې دا ضمیر خان دی او دا طاهر خان دی خو بیا به ته مې دا وطن شعر دی د وطن سره مې مینه ده د خاورې سره مې مینه ده سازو پښتنو سره مې مینه ده او خاص کر تاسو دیروالو سره مې ډېره مینه ده ځکه د پسې راغلی یم د دغې وړو دا څونه واړه چې راغلي دي او دا څونه ځوانان دي څونه همزولي دي څونه مشران دي الفاظ را سره نشته چې ستاسو شکریا ادا کړم دې نه وړاندې مې مو ووی چې د 2 منټو ویډیو دونه خلک را ایستل دی حال ده دا ستاسو هغه محبت موږ ته ښیو تاسو په دې باندې یقین وکړئ چې ستاسو دا محبت نه دی ستاسو دا مینه چې ماته میلاویږي ورځ په ورځ ستاسو دا ریسپانس ګورم نو زه یم چې وزیر ځان ته ولګم او داسې پرواز وکړم ستاسو دپاره ستاسو پښتنو دپاره نو زما دپاره دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده څنګه چې تاسو ته پته ده ضمیر مې کال بونه ملګری دی او زما هر هغه کس زما زړه ته نږدې ځینې په سکرین ښکاري ځینې نه ښکاري کم انسان چې د دې خاورې سره محبت کوي کم انسان چې د دې انسانیت سره محبت کوي کم انسان چې د دې پښتنو سره محبت کوي هغه ماته ګراني د ضمیر سره ملاقات تقریبا 2 کاله مخکې شوی چې د دوی یو غزلو او زه شکریا بدل ادا کوم د نعیم شاکر صاحب په خیر سیټ باندې ولاړ دی که تاسو یاد چې ما د ایرپورټ یو ویډیو کړی وه زیات کیدای شي مسافر پکې مي دا مسافر چې کله خپل کور کلی پرېږدي نو هغه صرف مسافر ته پته لګي چې یاره کله خپل د مور نه غیږه واخلي خپله مور پرېږدي خپل بچي پرېږدي خپل وروڼه خویندې پرېږدي نو تاسو پته ده چې صرف مسافر ته دا خبرې احساس کېږي چې یاره څومره تکلیف وي ځکه د هغې وجه دا ده چې کله انسان دا کور پرېږدي نو ده ته پته نه لګي چې یاره زه واپس د کور کلي ته به راځم زما دا مور به ژوندی که نه زما پلار به ژوندي که نه زما دا بچي به وي او که نه او بیا د هغې سرو شګو مسافري ډېر زیات ګران کار دی نو ما هغه یو ویډیو کړې وه د ایرپورټ هغه ویډیو د هغې له مونږ نوم ورکړی د زهرو ګوټ خو د ځینې ملګري چې اوس مې ویني یاره د ایرپورټ هغه ویډیو ډېره وایي جوړولي هغه ویډیو ما وکړله او بیا تقریبا میاشت 2 پکې شو د هغې ویډیو نه تاسو ما ته ډېر محبت راکړو د هغې ډېر زیاته شکریا ادا کوم نعیم شاکر صاحب کوم چې په دې خیر سیټ ولاړ دی مونږ چې دا پروګرام ارګنایز کوو مونږ د هر هغې ملګري شکریا ادا کوو تاسو ته که زه ښکارم چې طاهر خان دی خو له دې نه شاته زما د ملګرو ډېر غټ سپورټ دی محنت دی هغه ورځ په ورځ باندې مونږ ته حوصله راکوي او ستاسو غوندې کې د پښتنو هغه محبت چې میلاویږي نو مونږ نور هم خوشحالیږو نو نعیم شاکر صاحب پښتانه لیکوال چې کوم پیج چلی پهله ځل د ضمیر هغه غزل یې ریکارډ کو او زه په افس کې ناست وم په جده کې ما ته ډېرو خلکو غزل را فارورډ کړو چې یاره طاهر بهي دا غزل واوره د کس ډېره ښه شاعري کړې ده ضمیر ما د هغه وخت یې پورې نه پېژندو خو نعیم شاکر صاحب هغه غزل چې کله ما واورېد دوی ریکارډ کړی و نو هغه کې هغه احساس چې کوم ما په ویډیو کې بیان کړو چې کله مسافر کلي پرېږدي هغه ته څومره تکلیف وي نو ضمیر هغه احساس بالکل کړی په کړی لفظ به لفظ په خپل شعر کې بیان کړی و د ضمیر سره مې په هغې دوستانه جوړه شوه بیا ورسره ما ورته مېره لایو پروګرام را سره هغه ټیم کې زما سره 2 لاک کسانو هغه لایو پروګرام ماشاءالله ډېرو خلکو وکتو بیا په ضمیر باندې یو غزل ما داسې ووی ما ول د پیج نه شیر کو بیا چې کله کلي ته رالم د ضمیر سره زما ملاقات په جلوانانو کې وشو او د دې خبرې احساس راته وشو چې یاره شاعر هم دی خو دا سړی په خپله خاوره باندې مین دی
مونږ چې سم یو یاد ساتئ مونږ چې ټول هم دلته ناست یو که نه ازادي ده تاسو 10 کسان 20 کسان په سعودي عرب کې نشئ راغونډېدی هلته کې ګورنمنټ ډېرېږي چېرې څه چل دی دا زمونږ آزاد وطن دی آزاد پاکستان دی یو خبره یاد ساتئ مونږ چې څه هم یو د دې خپل وطن د وجې نه یو د زمیر زراعت دوستانه په دې باندې مخکې لاړه چې دا سړی په خاوره باندې مین دی په وطن باندې مین دی بیا په پښتنو باندې مین دی زما غریب ملګری دی نر ملګری دی تکړه ملګری دی د هغه دا کتاب چاپ شوی پهلنی کتاب دی د ورکو لارو مسافر یاره او ما ته وی چیرې طاهر بي دا پیلا ذمہواری پتا باندې د وجه ما خپل ټیکټ لیټ کو زما بهر د پروګرام دی خو ما ته زمیره چې ستا کتاب چاپ شوی دی زما بچي باندې فلایټ او ما خپل هر سیس کینسل کوم زه هفته ورسته لاړ شم خو چې دا په ما باندې دا هر سیس خو دی چیرې دا پیلا مخکتنه بیتو کې دا زما لپاره د اعزاز خبر ده زمیر خان لیونیا ډېر مننه الله دې آباد لره. السلام علیکم زم صابر حجازي او تاسو ګورئ ملکن ټي وي کچره تاسو زمونږه یوټیوب چینل ملکن ټي وي نه سبسکرایب کړئ نو اوس سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن کلیک کړئ چې دا شان زمونږ د معیاري او خوندور پروګرامونه تر تاسو په وخت دررسي. ډېره مننه. चढ़ रहा है वक्त आगे बढ़ रहा है तुम भी आगे बढ़ो ऊंचा चूलो मन मेला नहीं होता कन धड़कन प्यार है तेरा कदम कदम पर गीत रे पाकिस्तानी